چې کله نبی علیه الصلاۃ والسلام او صحابه خپل محبوب سیزونه ذکر کړه، جبرئیل علیه السلام راغی نبی علیه الصلاۃ والسلام ته وی الله رب العزت راولېږلم او راته وی چې لړ شه زما درې محبوب سیزونه ورته ذکر کا. الله رب العزت فرمای زما یو سیز دا ډېر زیات خوښ دی، کوم سړي له چې ما طاقت ورکړي او هغه دغه طاقت زما د رضا حاصلولو دپاره استعمالی، دغه کس زما ډېر زیات خوښ دی. دلته یو عرض کوم، اکثریت ما تاسو اورو، علما حضرات فرمای کم سړی چې په دین اسلام کې خپل ویښته سپین کی نو بیا الله رب العزت چې دغه کس له عذاب ورکوي، نو الله رب العزت فرمای چې دغه سپینو ویښتو نه ماله حیا راځي چې دغه ما ته په دین اسلام کې ویښته سپین کړه او زه دغه کس له بیا عذاب ورکوم، نو په دغه سپینو ویښتو زما ماله په دغه باندې چې کوم سړی ما ته په دین اسلام کې ویښته سپین کی او دله بیا زه عذاب ورکوم، نو د دغې سپینو ویښتو نه ماله حیا راځي، الله رب العزت فرمایي. خو لیکن دلته عرض دا کوم چې الله رب العزت وایي ما طاقت ورکړي او دې دغه طاقت زما د رضا حاصلولو دپاره استعمالی، نو هغه کس زما ډېر زیات خوښ دی. مطلب چې کوم سړی په ځوانۍ کې د هغه پوره طاقت یې که نه، الله رب العزت پوره طاقت ورکړي، دې په پوره طاقت کې مطلب دا د ځوانۍ عبادت د الله رب العزت ډېر زیات خوښ دی. اکثر علما حضرات هم فرمایي چې الله رب العزت له حیا د سپینو ویښتو نه ورځي، خو لیکن عبادت یې د تورو ویښتو خوښ دی. نو دلته دغه خپل نوجوان نسل ته دا عرض کوم چې ګورې که د الله رب العزت محبوب بندګان ځان غوښتل غواړئ چې یاره د الله رب العزت محبوب بنده جوړ شم، نو خپل ځواني دا د الله رب العزت د رضا حاصلولو لپاره صرف کا. ځکه چې یو حدیث مبارک کې راځي چې د قیامت پر ورځ به هر کس تر هغې پورې د خپل ځای نه قدم نشي اوچتولی چې د یو څو سوالو جوابونه ورنه کړي. یو پکې دا دی چې ما تاله زندگی در کړې وه، په څه کې دې صرف کړه، څه کې دې استعمال کړه. نو که الله رب العزت رانه دغه سوال وکړي چې یاره ما تاله زندگی در کړې وه، ځواني مې در کړې وه، طاقت مې در کړی، دغه ځواني دغه طاقت تا په لهو لعب کې یا په دې کې چې یاره ګورې دا خو اوس د دنیا د ګټلو وخت دی، که بوډا شوم بیا خو نه شم ګټلی. دا سوچ الټه که که بوډا شوم نو بیا به داسې عبادات نشم کولی، بیا به الله رب العزت ته ځان څنګه نږدې کوم. مولانا رومي رحمت الله علیه فرمایي که نه چې په ځوانۍ کې څومره سجدې کولی شي ډېرې دومره وکړه، ځکه چې ما اکثریت بوډاګان ما داسې لیدلي چې بیا سجدې نشي کولی، رکوع صحیح نشي کولی. نو عرض دا کوم چې د الله رب العزت هغه بنده ډېر زیات خوښ دی چې طاقت یې ورکړي او هغه طاقت هغه کس د الله رب العزت د رضا حاصلولو دپاره استعمالوي. الله رب العزت وایي دغه کس مې ډېر زیات خوښ دی. دویم چې ما یو کس له مال نی ورکړی، غریبي، تنګدستی، فقر و فاقی، یو وخت خوري بیا دوه درې وخته نی، دوه درې وخته وخوري بیا دوه درې ورځې نی، خو لیکن دی په دغه حالات باندې صبر کوي، په دغه حالاتو دی صبر کوي او ګیلې نه کوي، شور و غوغا نه کوي، دغه کس زما ډېر زیات خوښ دی. او دریم نمبر الله رب العزت فرمای دریم مې هغه کس خوښ دی چې د هغه نه ګناه وشي او بیا هغه په هغه ګناه باندې خفیمانی او د ندامت سوخ کې توی کی ماته او زمانه معافي وغواړي، نو دغه اوښ کې دغه زما ډېرې زیاتې خوښې دي چې
چې د ندامت سوخ کې ما او تاسو الله رب العزت توی کو ځکه چې داسې بنده بني چې د هغه نه ګناه نه شوی علاوه د پیغمبرانو. الله رب العزت دا ګناه نه معصوم پیدا کړی، ګناه نه بچ کړی دي. د انبیاء علیهم السلام نه علاوه داسې انسان بني چې د هغه نه به ګناه نه شوی، ګناه به خامخا سرزد شوی. نو ما او تاسو خو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي کم سړی چې زما د زمانې نه څومره لرې کېږي دومره به ایمان کې ضعف راځي، کمزوري به راځي. ما تاسو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د زمانې نه تقریبا 1400 کاله ما تاسو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د زمانې نه وروسته نو یقینا ما تاسو ایمانونه انتهایی زیات کمزوري دي. د هغې د وجې ما تاسو نه ګناهونه هم ډېر زیات کېږي. نو چې ما تاسو الله رب العزت ته جهل هم ډېر زیات ګورئ ښه، ځکه چې دا د الله رب العزت محبوب څیز دی. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي التائب من الذنب کمن لا ذنب له، څوک چې د ګناه نه توبه وکړي هغه داسې دی چې اړو ګناه یې نه کړی. بل ځای نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي، د نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث دی چې ټول بني آدم چې کوم دي دا خطاکار دي، د دې نه به ګناه کېږي، خو لیکن بهترین خطاکار هغه دی چې هغه په هغه خپله ګناه باندې خپېمانه شي او توبه وباسي. نو چې ما او تاسو په دغه خلکو کې ځان شامل کړو، الله رب العزت ته وجاړو، ځکه چې دا د الله رب العزت محبوب عمل دی. دغه اوښکې تویول بل یو حدیث کې راځي، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي الله رب العزت ته 2 قطرې ډېرې زیاتې محبوبې دي. یو هغه قطره، هغه د وینې قطره چې هغه د دین اسلام د سر بلندۍ لپاره یو کس تویي، دغه قطره الله رب العزت ته ډېره زیاته محبوبه ده. دویم هغه قطره چې هغه د ګناهونو په ندامت کې د سترګو نه توی شي، هغه اوښکه الله رب العزت، دغه قطره الله رب العزت ته ډېره زیاته محبوبه ده. نو عرض دا کوم چې ما او تاسو الله رب العزت ته چې کوم اعمال محبوب دي په دغه باندې ما او تاسو الله رب العزت ته ځان محبوب کو، ځان ورته نږدې کو. نو دغه زما او تاسو د دنیا هم کامیابی ده او د آخرت هم کامیابی ده.